دوستانو د پښتو فلمونو لیجند اکټر نعمت سرحدی کم چې د پښتو فلمونو ټاپ کلاس ویلن دی او یو میتھڈ اکټر دی، هغه نن سبا په کم حالات کې دی او د ژوند د کمو سختو سره مخ دی. دغه ټول ډیټیل تاسو سره شیر کوم. تاسو ته معلومه ده نعمت سرحدی د ستارو محتاج نه دی، د هغه یو لیجند او یو ټاپ میتھڈ اکټر دی او په ډیرو فلمونو کې هغه ډیر ګران کردارونه لوبولی دي. هغه ته دا اعزاز هم حاصل دی چې هغه د پښتو اولنی فلم یوسف خان شیربانو ویلن او دغه کردار هغه دومره په زبردست انداز سره وکړو چې هغه بیا د پښتو فلمونو یو ټاپ ویلن جوړ شو. د هغه نه بغیر به پښتو فلم نامکمل ګڼل کېدو. د هغه او د بدر منیر یو داسې جوړی جوړه شوه چې هر فلم کې به بدر منیر صاحب هیرو او د هغه مقابل چې کوم هغه به ویلن نعمت سرحدی صاحب. په دې وجه نعمت سرحدی صاحب ته عوامي اداکار هم ویلی شي چې هغه یو ډیر ټاپ سټار هیرو ویلن او هغه یو داسې اکټر وو چې د پښتو فلمونو کې به هغه د هغه انداز چې کوم هغه به بالکل د پښتنو چې کوم یو ثقافتي او یو د پښتنو کم ثقافت دی او د هغوی کم رسم و رواج دی، هغه سره به بالکل تړون خوړو. په دې وجه پښتنو د نعمت سرحدی سره ډیره مینه کړې ده. خو نن سبا نعمت سرحدی د ژوند په کم حالات کې دی او د هغه د زندګۍ د تیرولو طریقه څه ده، نو دې باره کې زه تاسو سره دا خبره شیر کوم چې د نعمت سرحدی صاحب 15 زامن دي او ټول په خپل خپل ځای باندې په خخه او هدو باندې او د بزنس سره ریلیټډ دا وی چې کوم ذمہوارې دي اب ډېر په ښه طریقه باندې لوبي. او نعمت سرحدی صاحب چې کوم دی هغه د تبلیغ لاره جوین کړې ده او د الله په لار کې هغه خپل محنت کوي او نن سبا د شو بزنس هغه لري دی او دا هغه چې کوم اکټیویټیز دي نن سبا هغه د تبلیغ سره جوړه دي. نو مونږ دا سوال کوو، دا دعا کوو چې الله دې په نورو اکټرانو او په مونږ ټولو پښتنو مسلمانانو هم دا رحم وکړي چې مونږ دغه یو پاک لار جاین کوو. او یقینا دا د نعمت سرحدی صاحب دپاره ډیره د فخر وړ خبره ده چې هغه یو طرف ته د خپل فلم او د اکټنګ په ذریعه د لکونو پښتنو زړونه وګټل، بل خوا په آخري وخت کې الله پاک هغه نه دومره یو غټ کار هم واغستو. امید کوم چې دا ویډیو ستاسو خوښ شي.